ولا تنابزوا بالالقاب یادوی یو بل لره په ناکار نومونو باندې ولا تنابزوا یادوی یو بل لره په ناکار نومونو باندې تنابز آواز اشتل مکوی په ناکار لقبونو باندې په ناکار نومونو باندې دعوت مور کوي आवाज مکوي بالالقاب پناکار आवाजونو پناکار لقبونو باندې پناکار نومونو باندې چاته आवाज کې و لنډیا چاته आवाज کې و خرګوټه چاته आवाज کې و غوګو چاته आवाज کې و غوکدو دا आवाजونه مکو ولا تنابزوا بالالقاب بلنا مکوي بالالقاب پناکار نومونو باندې ناکار نوم چاته ماخ وشوله حضرت انس رضی اللہ عنہ وی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر ډوډۍ ته ناستم کاسه کې غوښه وو د کدو او ټوټې پکې وي وی ما د نبی صلی الله علیه وسلم لاسو لیدا چې د کدو دا ټوټې راغسته واغې خوړلې حضرت انس رضی اللہ عنہ می یوم ایزن احب الدباء کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما ولیدو چې کدوی خوخ دے وزما دغه ورځ نه د کدو سره مینه پیدا شوې ده لحب رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وجنا زما د کدو سره مینه پیدا شوې ده خلق غصه شي چاته و د کدو شان سر دے نه دسه الفاظ مو یو کدو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو حضرت انس رضی الله عنه وی د دغه ورځ نه چې ما نبی صلی الله علیه وسلم ولیدا نو حب الدباء ولا تنابزوا بالالقاب غلط القاب کوم دي سړی مسلمان دی او مشرکا سړی مسلمان دی او فاسقا سڑے مسلمان دے اے بدعتی سڑے مسلمان دے اے رسمی سڑے مسلمان دے اے فاجرہ او زناکارا او غلا دا نمونو تماخلا ولا تنابزو بلن مکوی بالالقاب پناکار نمونو مانے بیس الاسم الفسوق بعد الایمان بد نم دا فسق والاو رسد ایمان نا گور ایمان راوڑ ایمان نا رستا آغا دا پاسقانو نمونو تماخلی اللہ احسان کڑے دے طیب و شرکی اللہ ایمان تا راوستلے طیب بدعاتو کے اللہ سنت تا راوستلے طیب پسخ و پجور کے وس اللہ تا نیکانو خلقو تا راوستلے دلتے وہ مرگرے دے تبلیغ کی سے روزہ کی راغلو گرے پاک خراولا زمن کے لئے کہ وہ بوڑھا سڑے وغا ہوتے بچے دیر خل تعلیم کے دا فضائل اعمال تعلیم کا وہ خو اچھت دغے تعلیم خو و تعلیم ورکاو دا فضائل اعمال دیر خیستہ الفاظی ویلا بوڑھا ہوتے بچے دیر خکل بیان کے خو گیر دی پاک خرولی دا غوتی بابا یو خبر واورا زدی سڑے نو ملک سنگ چا اسمائی نے چار تک ناکار کارون ٹھول ما کول سی روزہ کی بلی سی روزہ کی راغلے ہو ما دزان سا مرض راوستے ہو راغلے ہو سی روزے لو مرض میں لوگا ہو دیس سے روزہ کے مرض کور کے پریخ ہو دا دیس سے روزہ کے جلالن نو گیرہ میں خراولے دا بابا انشاءاللہ چا بلا سے روزہ رازی گر ما باو دا گیرہ پریخ ہو دیوی یو سڑی غلط کارونا کول اللہ سم کا غلط